د کمال خان د باندې او بو په حق له ولسمشر روسي او سرګندونو ته د ایران خبرګون سلامونه ستړي مشي د چټک نیوز ګرانو کتونکو که زموږ په یوټیوب چینل کې نیو یاستي د تازه خبرونو جالب ویډیوګانو لپاره زموږ یوټیوب چینل هم در سره سبسکرایب کړئ. د ایران د بهرنیو چارو وزارت د هیواد د ولسمشر محمد اشرف غني نن یو سرګندونو ته خبرګون وښود. د ایران د بهرنیو چارو د وزیر ویان سعید خطیبزاده نن د رسنیو سره په خبرو کې د ولسمشر غني د وروستي سرګندونو په اړه خپل موقف بیان کړ. خطیب زاده وویل چې د ایران د اوبو حق د 1950 کال د تړون په بنسټ کاملا مشخص دی او افغانستان د حق ته درناوی لري. د ایران د بهرنیو چارو د وزیر د ویان څخه نن دا پوښتنه وروسته لاغي وشوه کله چې د هیواد په گاونډ کې په نیمروز ولایت کې د افغانستان ولسمشر محمد اشرف غني د کمال خان بان پرانیست او د دې بان د پرانیستې د وینا په مهال په خپلو خبرو کې ایران مخاطب کړ. د افغانستان ولسمشر محمد اشرف غني د کمال خان بند د پرانستلو په مهال وویل چې که نور نو ایران ته وړیا اوبه نه ورکوو او که ایران اوبه غواړي نو موږ ته باید تیل راکړي. د ایران د بهرنیو چارو وزیر د اوبو په مسأله کې د 1950 کال د موافقې پرته وویل چې دا همنونه مسأله بېله ده. په دې لوري کې همنونه د وچېدو سره مخ دي او د سیمې د خلکو په ژوند او د چاپېریال په حالات باندې ناسم اغېز کوي. هغه خپلو خبرو کې زیاته کړه چې دا مسأله موږ د افغانستان د حکومت له چارواکو سره شریکه کړې ده او د هغوی پام یې هم جلب کړی دی. د ایران د بهرنیو چارو د وزیر ویان همداراز وویل چې د افغانستان د ولسمشر لوري د اوبو په حق له د نوي همکارۍ خبره دوی ستایي او په دې برخه کې لیواله دي چې د افغانستان د حکومت سره ګډ کار وکړي.